Tu vois la médure, tiens, allez, viens, madame. Et tu as l'air. چې دا چور وګور کوي دا ضروري دی شي هغه بیا اخیږي ګلاو کیږي اچھا ان اخیږي هغه خراب کیږي سره اچھا برابر دې تا و دا چې څنګه فایل دا یی خالي مور ته خالي ور نیو درا زه دې نه ځم تاسو ته خو اوشته اوش په دلته ټیم چې ځکه هغه موږ نه سوده کوي غشي چنه ګرام سوسو باندې We made a program to make rice, and we brought a lot of meat from our homes for the rice. I laboriously cooked the rice, and it was hot at that time, and I was also very thirsty. But the children of these Israel did not bring drinking water with them. Of course, these are the children of Israel. Of course, they cannot even give water to the dying person. As soon as we started eating rice, these cruel men started eating all the meat quickly in such scorching heat. As soon as I ate a little rice, the rice stuck in my throat. I hurried home, lest I die of thirst. Look, America has also come. چاولې مې پرې شو کوټه ته لټاسته چې مړې دې ځان دې مړې دې بچا ما هم مړې دې ما باندې ما قربان ته لا ما قربان شي داسې دا چې سبا نه دا سم دی واده نه دا یو خو دې نمبر نه ملاو کې دا وخت په خې دې او ما خوري له پاتې دې څنګه چې وس په خول ته لښتې نه وس پاتې دا تورې بمبئی برانی ممبئی چې کوم کار نه کولی را دی بیا سوالونه ته ګڼه چی شی به جوړوم چرنګ به جوړوم چی شی به جوړوم ته ګڼه سوال دا ته نیت نه چاره والا سر چې زدا بچور پچو یو بیا دا بس فلم فلم ته شو یې کنه شا ته دا ګلاو شو ته وو را شوا اچھا ایم نی مراوړې دا ها ایم نی مراوړې دا یو سله جوړه چې ولې شا عايشه بس قسم دې دومره کمې پیسې اخلي کنه خبره دویا درې پیسان خو ساده سبزی شایانی از غوی و ساده تا بیر اوټن دا 1300 1200 روپیه کمیا بو دغه چاز اوټن 3 کسان 4 کسان نو ولبین 1300 روپیه شایدا دې پیسان دې بچاره واکه خبره دی خو کار سل ډیر زیات کیږي کنه سل ډیر زیات کیږي انګی هاي دا سل له وجه دې تورې اوس نه سبا وړ کیږي کی ټول مروتی په چټی راکسره مرو کلیوال کلیوال اچھا تاسو ورته یو اه چې لدا یې تاسو مسره ورته راځه څه ځای دې شو راځه اوس الګو اچھا ګرمه مثال دی الګو باندې واچو ها په پلیټ دوره دا تاسو ځات شه دا چې نه سالتا ها چې دا دې ورچو ها دا خو به دینو ورخه ځای دې دا دې دا حکومت تر پاتو باندې دا ګلاس راغلی
اچھا واشه دیو اچھا دا سزاد دی چھ دی دا دا ایم دی دا ہاں دا تقریبا چوکا شکا مار دو یو دو کلو دا دیورا چا دو چمچ وا اچھا انی شادا دیو سیم دیورا چا مومینا اور اس کو پیسے جوڑا کے کنا کاوا چا اچھا سی فدا تو چھ تیار ہے دیتا ہو مڈا پشتو چ وای رہتا رہتا بو خام کو وای دیس دا کو چا ول سرا بیا مزہ کوي دا سیپ کار دا وس نا شاید شا سچ دا تیار دا کنا یو گورا چولتا چورو گورا چوی وس دا تقریبا 2 کلو 2 لیٹر بو چورا چ چگی دس بس چلور چلور نا چلو خو بنی ورے دا نیم لیٹر والا شا شا وریجی به کله به ورچه چې دا وبونه باد اوسه کله جو شوې کی به پس ورچه شاشه دا ادم میسره وسره چې کنه بیرینی ولا سجاد ډیر ویل نو هوټل ولکوک دادا سي هم نه دا نه دا جی چرنګ په خینو لې غخبلې دا پیسې ور سره نه دا وہ ٹماٹر والا وہ کرا دغه سے کٹ کے کنا سمجھدا اچھا جی چاولے ورا چاو اچھا اچھا دایو سو بو جو شو اخس لگا ہے خیر بسم اللہ الرحمن الرحیم تو اوری بھی مومن کافی شی کافی دا مومن کو دورا غدا مومن نمبر اوچ رنگا چ فل ڈکا وی کنا اوٹل دی اے بغیر اوٹل چ پکڑے اے مومن بچان تو چکن اڑکوی مشو صفا بنور کو خبر دیو بران والی بچی بران والی بچی سچا تا مشو ٹیم چوس دیا ہوسی نیم گنٹا 20 دم کو بے کنا نیم گنٹا دس کرو بو چکی کنا بے دم تا بچن گپتی چوس ماشا پتہ گیر گتا وچو وچ دور نہیں چفلو وچ وچ نہیں وچ بنی زخ پلا وچ دے نے خو کنا سی بے داس نہیں چل کے ماشن تی بے وری جو بو بس ہے ہا او یو بیلنس پے بچے بیگاڑو چڑکڑا ٹول ڈکڑی اور جائے ممی نا انو کو نی سسٹم ان یار سره کنا دا خو ساده پدا پروگرام فیلر میلر کټر یا عائشہ وسه دا مون له وسه دا تمه میا سره کنا چار نس کوله دا دانش پته دی وسر پښ دی کا کا خیر دا غولی په ضروری دا سب څه ولا بیا پسنګات په ځان ته شوی دا چاولې نه پخې دا لو دا هرڅه دم چې پخې سي سگگر ملا
حبيب. مومن دي تلاوت تا توکی رسل مومن مزاج سے زندگی چھ بدلی گرا چھ زیادہ دل چھ پکھڑو دا اورن دا شاہ دا اگر اگے کوئی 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 کنا سالہ کا دا شاہ با ار پرائے خپل جان تہ پچھے کنا چورا پچھے چرنگے پچھے کنا سجاد بولے دک شنا خبر تا گرم دی ہلکو پوی سوچے ہے سڑی سڑی بنا مکو دمو قبل مو مینو گٹھا تاڑی تو ہوے برانے کے مچھو جوڑے مچھو راکھ سایا ما چینل مانو سی دوبچی دوبلار بن بیتا تر پدا